د مهم خبرونو سرچینه د مودیل سفر یو ورځ وروسته کابل د پاکستان د لوی درسیز د کوربتوب لپاره چمتووالی نیسي. راحل شریف د سولې د خبرو اترو د ګړندیتوب په موخه افغانستان ته راځي. سفر اخیر صدر اعظم هند، گشایش پارلمان جدید، پاکستان تحریک شده باشه که همکاریش صادقانه انجام بده. د ولسی جرګې له لوري د ولسمشر د اتم تقنینی فرمان رد. با ایسنا 11 کارت سبز به اکثریت رد شد. آیا ولسمشر غنی د قانون پر خلاف روان دی او که د ولسی جرګې په چلند کې یو اړخیز توپ دی؟ د تیر کال په پرتله په ملي عوایدو کې 1.2% زیاتوالی. د سږ کال د پانګونو په کموالي سره د راتلونکي کال عواید به په کومې کچې کې وي؟ مطابق قانون در چوکات قانون اونا را مجبور ساختیم که مالی سالهای گذشته خود را تصفیه حساب بکنیم. او په سوریه کې د داعش پر مورچلو د عملیاتو پر دوام د مسکو ټینګار. روسي جنګي الوتکو تر اوسه د داعش څه باندې 2000 نفتي ټانکرونه له منځه وړي دي. په خیر راغلی په دې خبرې ټولګه کې مو زه روح الله احمدزی هرکلی کوم په دې هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. د پاکستان لوی درسیز سبا کابل ته راځي. پاکستاني رسانه ویلي چې د راحل شریف د سفر موخه له طالبانو سره د سولې د خبرو اترو اسانه کول دي. کابل هم ټینګار کړی چې د سولې هڅې تر هغې چې د جګړې د پای ته رسېدو لامل نه شي بې پایلې به وي. پرون د هند لومړي وزیر په سیمه کې د سولې او ټیکاو د ټینګولو غوښتنه کړې وه. په سیمه کې د سولې او ثبات ټینګول د هند، پاکستان، چین، روسیې، ایران، امریکا او برېټانیا رښتینو مرستو ته اړتیا لري. له دې وړاندې افغانستان، پاکستان، امریکا او چین په اسلام آباد کې هوکړه کړې وه چې د سولې د خبرو د بیا پیل کولو لپاره به نوې کړنلاره تر لاس لاندې ونیسي. سبا هم د پاکستان لوی درستیز راحل شریف کابل ته راځي. پاکستاني رسنیو ویلي چې دغه سفر د سولې د خبرو د پیل کولو او د دغه بهیر د اسانه کولو په موخه کیږي. دوی په دغه سفر کې د جمهور رئیس او اجرایه رئیس سره لیدنې لري. موضوعات د دواړو ممالکو ترمنځ ګډ موضوعات پر هغو بحث کیږي. د افغانستان د حکومت تر ټولو اصلي هدف او توقع به له دغه مجلس څخه دا وي چې د پاکستان حکومت پر خپلو کړو ژمنو باور وکړي تر څو تر هغه وروسته زموږ او د دوی ترمنځ څه نا څه د اعتماد فضا ایجاد سي. د هند لومړي وزیر هم کابل ته د سفر په ترڅ کې په زغرده په سیمه کې تاوتریخوالی رد کړ او د سیمې هیوادونو په ځانګړي ډول پاکستان ته یې هم د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د مرستې لاس اوږد کړ. په ظاهره پرون پاکستان ته یې د سفر په ترڅ کې او د پاکستان له لومړي وزیر نواز شریف سره د لیدنې پر مهال هم په افغانستان کې د سولې د ټینګښت په اړه خبرې کړې دي. پروسه صلح آنچنانی که ما دل خوش میکنیم وګونه نیست، مګر اینکې جامعه جهانی جمع چین جمع روسیه اراده کرده باشند بالای پاکستان فشار آورده باشند و او از تمام آنچه که برنامه ریزی کرده و استراتژی که داشته از بگذره. با توجه به رقابت‌های منطقه‌ای، سفر اخیر صدراعظم هند، گشایش پارلمان جدید، پاکستان تحریک شده باشه که همکاریش صادقانه انجام بده. در غیر از او، در افکار عمومی منطقه پاکستان به عنوان حامی تروریسم بنیادگرایی و افراطیت معرفی است. د شنونکو په باور تر هغې چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د باور فضا رامنځته نه شي او د سولې په کار کې رښتینې مرسته ونه شي، کابل ته د سیمې د لوړپوړو چارواکو سفرونه به بې ګټې وي. ولسي جرګې د ټاکنو د قانون په اړه تقنیني فرمان رد کړ. د ولسي جرګې مشر د ولسمشر دغه فرمان د هیواد د نافذه قوانینو خلاف بولي او په حقوقي برخه کې د ولسمشر له کړنې په کلکه نیوکه کوي. په دې وروستیو کې د ولسمشر غني اته فرمانونه د غیر قانوني والي له امله د ولسي جرګې لخوا رد شوي دي. نور جزئیات په رپورټ کې. ټول په هیواد کې د ټاکنیز نظام په اصلاح او ژر ټاکنو پر ترسره کېدو ټینګار کوي. هغه ټاکنې چې تل له جدي پوښتنو سره مخ وي. په دې وروستیو کې ولسمشر غني د ټاکنو د قانون په اړه تقنیني فرمان صادر کړی. هغه فرمان چې د ملي شورا د رخصتۍ پر مهال صادر شوی و. ولسي جرګه د ولسمشر د دغه کار له امله په کلکه نیوکه کوي. همه کمیسیونها به اتفاق ردش کردن و ما هم جلسه مشترکی که بین کمیسیونها
داشتین به اتفاق ردش شده و دلیل رد که ما در سال اخیریم و ماده 109 قانون اساسی به ما اجازه ثبات پیرامون این قانون نمیده. دو، با وجود قانون فرمان صادر شده نمیتونه. تمام قوانینی که در افغانستان هست به شمول قانون انتخابات مطابق حکم صریح قانون اساسی برای حکومت قانون اساسی اجازه داده که در هر موردی ولو اینکه قانون وجود داشته باشد یا نداشته باشد میتونه فرمان تقنینی صادر بکنه در دوره تعطیلی الا در موارد مالی. لدی وړاندې د ولسمشر و فرمانونه د غیر قانوني والی له عمله د ولسی جرګې لخوا رد شوي. د ټاکنو د قانون په اړه د ولسمشر فرمان د ولسی جرګې د کمیسیونونو لخوا له څېړنو وروسته نن هم د غیر قانوني ګڼل کېدو له امله رد شو. فرمان تقنینی شماره 84 مورخ 15/6/1394 در مورد توشی، تعدیل و ایزاد در برخی از مواد قانون انتخابات برای گذاشته می شود. موافق کارت سبز، مخالف کارت سرخ. 11 به اسنای 11 کارت سبز به اکثریت رد شد. د اساس قانون له مخې ولسی جرګې د 15 کال وروستۍ غونډه کې د ټاکنو د قانون په اړه نشي کولای چې بحث وکړي. ولپله ولسمشر هم حق نه لري چې د ټاکنو د قانون په اړه تقنینی فرمان صادر کړي. دا ټول په داسې حال کې دي چې خلک خبرداری ورکوي تر هغې چې په ټاکنیزو کمیسیونونو کې بنسټیز اصلاحات رانه شي او په شفاف ډول د ټاکنو ترسره کولو لپاره زمینه برابره نه شي، نور په ټاکنو باور نه لري او د رای ورکولو صندوقونو ته نه سي. د مالی وزارت د تیر کال په پرتله د 21 سلنه عوایدو د زیاتوالي خبره کوي. د مالی وزیر وایي چې دغه وزارت توانیدلی چې په 1940 کال کې 160 میلیارد افغانۍ عواید راټول کړي چې د پیسو د نړیوال صندوق له ټاکل شوي موخې څخه 6 سلنه زیاتوالی ښیي. له دې سره سم اکلیل حکیمي ټینګار کوي چې افغانستان د څو کلونو لپاره نړیوالو مرستو ته اړتیا لري او ټاکل شوی چې راتلونکي کال کې د بروکسل په غونډه کې نړیواله ټولنه راتلونکو 4 کلونو کې افغانستان سره نوې ژمنې اعلام کړي. د مالیې وزارت وایي چې په 1940 کال کې 160 میلیارد افغانۍ عواید راټول کړي. په داسې حال کې چې دغه شمېر په 1993 کال کې 100 میلیارد افغانۍ وو. دغه عواید له دغو برخو راټول شوي. 55.5 میلیارد افغانۍ له ګمرکونو، 60 میلیارد افغانۍ له وزارتونو، 13 میلیارد افغانۍ له مصرفیتونو، 13.6 میلیارد افغانۍ له لویو مالیه ورکوونکو، 10.6 میلیارد افغانۍ له منځنۍ کچې مالیه ورکوونکو، 2.4 میلیارد افغانۍ له کوچنیو مالیه ورکوونکو. دلیل بلند رفتن عواید چی بود؟ اول از او تعداد مالیات هندوهایی که در طی سالهای گذشته بنابر دلایل مختلف اینا مالیات خود را نپرداخته بودن، ما همراه اکثریت از اونا شیشتیم و مطابق قانون در چوکات قانون اونا را مجبور ساختیم که مالی سالهای گذشته خود را تصفیه حساب بکنن. د مالیه وزارت وایي چې د کال په پیل کې د پیسو له نړیوال صندوق سره 114 میلیارد افغانۍ عوایدو د راټولولو موخه ټاکلې وه چې اوس توانېدلې له ټاکل شوې موخې 6 سلنه ډېرې پیسې راټولې کړي. له دې امله نړیواله ټولنې 15 میلیونه ډالره تشویقي پیسې د افغانستان حکومت ته ورکړې. ما با جامعه جهانی موافقه که داشتیم ای بود که اگر حکومت افغانستان بتانه که امی هدف تعیین شده را به او برسه، باز برای ما یک مبلغ تشویقی 75 میلیون دلار امریکایی را اینا برای ما پرداخت. دامگرده د افغانستان حکومت رادلونک کال که در بروکسل نړیوال غونډه په تمه ده چیرې چې تمکیږي رادلونکو 4 کلون لپاره له افغانستان سره نوې مالی مرسته اعلام شي. کنفرانس سال آینده یک کنفرانس است که تعهدات جدید را دنیا برای افغانستان برای 4 سال آینده برای ما اعلان خواهد کردن. ما امیدوار هستم که اونا را قانع بسازیم که برای حداقل چند سال آینده هم ما ضرورت و کمک های از اونا داریم تا ای که سند خودکفایی که ما برای دنیا پیش کردیم او 100% تحقق پیدا کنه. خلاصه سره تل د عواید در راټولولو او گمرکونو برخه که د فساد یادونه شوه.
هغه څه چې د مالیې وزارت هم نه ردوي. دغه وزارت ټینګار کوي چې له نړیوالې ټولنې سره د کابل د ژمنې له مخې او د ملي یووالي حکومت د مالیې او پولي سیاست له مخې د افغانستان د ځان بسیاینې په هڅه کې دی. د هلمند په ډیرو برخو کې امنیتي وضعیت د ښه والي په حال کې دی. د کورنیو چارو او ملي دفاع وزارتونو چارواکي ټینګار کړی دی چې امنیتي ځواکونو ته د اړتیا وړ ټول امکانات برابر شوي او دغه ځواکونه د عملیاتو ترسره کولو لپاره کار کوي. په مشرانو جرګه کې د هلمند استازي او د ولایت کې میشت سرتیري په هلمند کې امنیتي وضعیت د اندېښنې وړ بولي. سرل دی چې هلمند کې جګړه نوی نه ده، خو د تېرې یوې اونۍ په ترڅ کې د طالبانو او امنیتي ځواکونو ترمنځ د دغه ولایت په ځینو برخو کې جګړو زور اخیستی. د کورنیو چارو او ملي دفاع وزارتونو مسؤلین د دغه ولایت په ډیرو برخو کې د امنیتي وضعیت د ښه والي خبره کوي او ټینګار کوي چې هلمند کې امنیتي ځواکونو لپاره ټول امکانات استول شوي دي. دشمن شکست خورده و جنگای شدیدی که چند روز پیشتر بود در سنگین، در واشیر، در گرشک، با او اندازه جنگای شدید فعلا در هلمند نیست. تنها در کجکی دشمن اونجا موجود است و تحرکات یک کمی زیادتر است. سایه امنیتی ما انکشاف کرده، نیروها بیشتر شامل عملیات ها شدند در ولسوالی سنگین که بخش عمده از تمرکز ما را تشکیل می ده. حتی بازار هم ساحات بازار و چند ساحه دیگه که دشمن موجود بوده تصفیه شده. هنوز هم پلان قوی و وسیع ما ایست که ولسوالی سنگین از موجودیت مخالفین تصفیه شده. دغه چارواکي د تراکرو لشتون څخه د هلمند د پاکولو په موخه د عملیاتو پر پیل هم ټینګار کوي. نیروهای خاص اردوی ملی افغانستان، پلیس ملی افغانستان مشترکن شامل عملیات های ویژه هستند. سنگین بر ما یک ساحه بسیار مهم است از نقطه نظر راه‌اندازی عملیات ها. انشاءالله نتایج هم به دست میاریم. اکمالات و مهماتی که نیاز داشتن به نیروهای ما موصلت کرد. در سنگین وضع کاملا بهبود یافته، تصفیه و تلاشی جریان داره. قطعات کماندوی ما کاملا با وضع مسلط است. از طریق هوا چندین دفعه اونجا اکمالات شد و از طریق زمین شما ممکن بشنوین. په همدې حال کې په مشرانو جرګه کې د هلمند ځینې سناتوران سره لدی چې په دې شپو ورځو کې امنیتي وضعیت ښه بولي، خو دغه ولایت کې د جګړې د دوام له امله اندېښمن دي. خاصه کتال ته ورغله، دا خاص قوه ورغله هلته. هغه ځای نوکرې دا ساحه پر هغه متکه باندې پراخه کړې ده. د بازار د سنګین د بازار یې اوس نیولی دی، ولسوالي هم نیولې ده، سنګین د بازار یې هم نیولی دی. بل پلو یو سرتیری چې غواړي نوم یې وانخیستل شي، یک ټلویزیون ته وایي چې د هلمند په جګړه کې د طالبانو سربیره پاکستانیان او عرب هم ښکېل دي. د طالبانو سره کومګیر خلک چې دي او عرب ورسره شته او پاکستانیان ورسره شته. زیات اوس پیالن جنگ روان دي. د هلمند څوارلس ولسوالۍ دي. په څوارلس ولسوالۍ کې شپږ ولسوالۍ د طالبانو په لاس کې دي، اته ولسوالۍ د حکومت په لاس کې. هلمند د تیرو 15 کلونو په ترڅ کې له نسبتا ناامنه ولایتونو څخه و چې له 14 ولسوالیو څخه یې د دیشو او باخران ولسوالۍ د طالبانو تر کنټرول لاندې دي. ناامني او امنیتي ګواښونه تر اوسه په یو شمېر ولسوالیو کې شته. په هیواد کې تیره شپه د ریاکتر په کچه 6.3 درجې په ځواک سره زلزلې له امله 14 تنه ټپیان شوي او 21 کورونه ویجاړ شوي دي. د طبیعي پېښو پر وړاندې مبارزې ملي اداره وایي سره له دې چې د دغې زلزلې له امله د هیواد په 6 ولایتونو کې کورونه زیانمن شوي، خو زیانمنو ته د مرستو رسولو لپاره چمتووالی نیول شوی دی. له دې سره سم د حکومت اجرایي رئیس د بیړنۍ غونډې په جوړولو سره له اړوندو ادارو غوښتي څو ډېر ژر د طبیعي پېښو له زیانمنو سره مرسته وشي. د جمعې شپه 11 بجې او 15 دقیقې وې چې د ریشتر په کچه 6.3 درجې زلزلې د افغانستان، پاکستان، تاجکستان او هند ځینې برخې ولړزولې. نسبتا سخته زلزله چې د افغانستان او ګاونډیو هیوادونو وګړو خوب یې ګډوډ کړ. سره له دې چې د دغې زلزلې مرکز د بدخشان د زیباک ولسوالۍ بل شوی، خو د ویجاړۍ لمنه یې تر کابله هم رسېدلې. د بیلګې په ډول د کابل ښار په زړه کې دغه ودانۍ د زلزلې له امله دا ډول درس کړی. کابل ښاریان وایي چې په هیواد کې وروستیو میاشتو کې ډېرې پیښې شوې دي چې په هیواد کې د مرګ ژوبلې د مخنیوي لپاره باید ودانۍ په معیاري ډول جوړ شي. بلند منزلو وخت که آباد میشه در شهرها بزرگ روی استانداردهایی که از طرف شورواله و خود وزارت شهرسازی مسکن داده میشه به اون ساخته شوه. یک تعداد بلند منزلایی است که غیر معیاری جور شده و کس از پیشان پرسان هم نکده.
د کابل سربیره د دغې زلزلې له امله اوښتي زیانونه په بدخشان، تخار، بغلان، ننګرهار، کونړ او پروان ولایتونو کې هم لیدل شوي. تر مجموع 21 خانواده خانایشون از دست دادن و تعدادی 13 نفر از این حادثه زخم برداشتند که بیشترین زخمی ها در ولایت ننګرهار بود و چون زخم های سطحی داشتند بعد از تداوی اینا رخصت شدند و 3 نفرشون در شفاخانه فعلا تحت تداوی است. سرل دی چې د زلزلې ډیر زیانونه نه دی اړولی خو اجرایی ریاست د زیانونو د څېړلو په موخه بیړنۍ غونډه کړې. زلزلې کې صورت گرفته زخمی هایی که داریم رقمش هم بالا نیست و زخم هم سطحی است اما بازم ایجاب رسیدگی رو میکنه. د تیرو دو میاشتو په ترس کې دا څلورم زل دی چې زلزله د هیواد ځینې برخې لړزوي. هغه څه چې ډیر مهم دی زیانمنو ته د مرستو رسولو څرنګوالی دی. پرلپسې پیښې چې کیدای شي راتلونکي کې هم تکرار شي او حکومت د احتمالي زیانونو د مخنیوي لپاره چمتووالی ولري. د امریکا ولسمشر باراک اوباما په افغانستان کې د خپلو شپږو سرتیرو د میړانې یادونه کړې. باراک اوباما په هوایي ایالت کې له یو شمیر سرتیرو سره د لیدنې پر مهال ویلي چې دوی زړور سرتیري وو. په افغانستان کې د شپږو امریکایي سرتیرو وژل کېدل د امریکایي رسنیو په سرټو کې بدل شوي. دغه سرتیری تېر اونۍ د پروان ولایت بګرام ولسوالۍ کې په ځانمرګي برید کې وژل شول. باراک اوباما وایي چې دغه سرتیری زړور وو چې ځانونه یې د افغانستان او امریکا د ازادۍ لپاره قربان کړل. As we know, کله چې تاسو د ماموریت لپاره له هیواد څخه بهر ته هستم پوهیږم چې دغه کار سخت دی سره له دې چې موږ په افغانستان او عراق کې ځواکونه کم کړي خو تر اوسه زموږ ځینې دوستان په دغو هیوادونو کې کار کوي او تر اوسه خطرناکه ماموریت مخکې وړي. څرنګه چې تېره اونۍ زموږ شپږ سرتیري په افغانستان کې ووژل شول دوی زړور او فوق العاده وو. نوموړی وایي د هغو زیارونو او خدمتونو له امله چې امریکایي ښځې او نارینه یې د امریکا په پوځ کې ګالي اوس امریکا په یوه پیاوړی هیواد بدل شوي. موږ غواړو چې له تاسو څخه په افغانستان او عراق کې د سخت ماموریت د ترسره کولو له امله مننه وکړو. پوهیږو داسې وخت هم شته چې تاسې د خپلې زوکړې کلیزې هیروئ او د خپلې خوښې لوبه نه شئ لیدلی. موږ ستاسې د قربانۍ ستاینه کوو او منندوی مو یو. طالبانو د ځانمرګي برید مسؤلیت پر غاړه اخیستی وو. د دغو شپږو سرتیرو وژل کېدل هغه هم د یوې پیښې پر مهال وروستیو کلونو کې د امریکایي سرتیرو درنه مژوبله بلل کېږي. امریکا پریکړه کړې چې 9800 سرتیري به د 2016 کال تر پایه افغانستان کې پرېږدي. له تاسو او له خپلو ټولو تخنیکي همکارانو څخه په مننې سره د اولیاک څخه خبر ښاد او بریالي اوسئ. ښه شپه، راحته خوب.